أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نننې ویډیو ټاپک زموږ دا دی چې انجن اویل لیول به موږ څنګه معلومو چې موږ ته به څنګه پته لګېږي زموږ په ګاډي کې انجن اویل پوره دي او که پوره نه دي. د انجن اویل د لیول معلومولو لپاره اول خو ضروري دا ده چې موږ د دې خبرې پته وي چې یاره دا ګاډی څومره مخکې چلېدلی دی یا څومره ټایم وشو چې دی سټارټ او بند شو یا د څومره ورځو نه دا ګاډی بند ولاړ دی چا نه دی سټارټ کړی. نو د دې ضروري ده که ګاډی د 15-20 ورځو نه بند ولاړ وي نو د هغې لپاره ضروري دا ده چې موږ ګاډی یو 15 منټو له یا شپږو منټو له سټارټ کړو، بیا د هغې نه بعد هغه ګاډی بند کړو، د 5-6 منټ پورې بند کړو، نو هغې نه وروسته بیا موږ انجن اویل معلوم کړو. ولې ګاډی د 15-20 ورځو نه بند ولاړ چا نه سټارټ کړی، د دې انجن اویل چې دی هغه ټول د انجن چیمبر ته راکوشي، نو بیا دا انجن اویل چې موږ چیک کوو نو دا په ډیپ لیول چې د هغې باندې بیا دا سیوا شو کوي. او که ګاډی چېرته سټارټ یا یو کس پہ مزل وکي او راشي او ډاری کې بند کړي او بیا انجن اویل چیک کړي، نو په هغه کیس کې به دی بیا موږ ته انجن اویل چې دا به موږ ته کم شو کې، ولې چې هغه انجن اویل چې دی هغه په انجن په ډفرنٹ پارټس کې لا پراته ای لاندې نه راکوش شوي. نو دا هغه لپاره کم از کم چې موږ په ګاډي باندې مزل وکړو دا هغې نه بعد چې موږ راشو، نو کم از کم موږ پکار دی چې د 5-10 منټ پورې موږ ګاډی په یو ځای باندې بند ودرو چې هغې انجن اویل د ډفرنٹ پارټس نه راکوشي خپل چیمبر ته، چې هغې کې بیا موږ ته د هغې پته په صحیح طریقې سره ولګي. زه مخکې تاسو ته پریکټیکلی شو کوم. دا انجن اویل سټیک ته دا چې موږ راوباسو نو په اول پیل زموږ د دې کتو ته ضرورت نشته، دا به صرف په صفا کپله باندې صفا کړو او په انجن کې به ډیپ کړو. خو د دې سټیک خیال به دا ساتي چې دا لاندې او په دې باندې زور کوي چې دا بالکل خپل ځای ته ورسي. بیا چې دا موږ راوباسو نو دا اوس څنګه چې تاسو ګورئ دا بالکل پوره شو کوي، نو دا ترکیب به دوباره بیا دوهراو کو، دا بیا صفا کو او بیا به په انجن کې ډیپ کو. بیا چې دا موږ راوباسو نو دا بالکل پوره شو کوي. دی کې یو دا لاندې نخ لپاس نخ وي، یو دا لاندې نخ وي، د دې لپاس نخ پورې چې دای نو دا ګاډي مطلب دای چې دې ګاډي کې دا انجن اویل چې دا پوره دی، او که د دې لاندې نخ پورې نو د دې مطلب دا چې دې کې کم دی یا د دواړو په منځ کې، نو د دې لپاره بیا انجن اویل دې ته اچول ضروري دي. په نننۍ ویډیو کې ما تاسو ته وښوه چې انجن اویل لیول به موږ څنګه معلومو. نو ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.